انوایرنمنت ریسرچ یا ډسکریپټیو ریسرچ ډیزاین ورته کارولای شو. دا هغه عمومي نوم دی چې نور څه لپاره به پکار سي. په دې کې په یونیورنت ډسکریپټیو ریسرچ ډیزاین کې چې معمولا تاسو توجه ورته وکړئ، په دې کې یو حالت چې رامنځته کیږي یا یو مفکوره یا یو سچویشن چې راځي، یو فینومینون چې موږ او تاسو ورته وایو، دغه فینومینون ټوله تشریح اړخ بیانېږي. یعنی تشریح اړخ یې ټوله بیانېږي او د دې تشریح اړخ چې کله بیانېږي دوه شیان پکې ډېر اساس دي. یو په دې کې هغه تکرار دی، څونه وارې دا پیښه راځي یا ولې واقع کیږي، بل د هغه فریکوینسي هم کتل کیږي په دې ځای کې. دا شی ډېر پکې مهم دی. یونیورنت ډسکریپټیو ریسرچ کې همیشه چې موږ تاسو فکر ور باندې کوو، هغه همیشه پر خاصتا پر یو متحول باندې کار کوي. یعنی یو ویریبل په نظر کې ساتل کیږي، کله نا کله د یو ویریبل څخه اضافه کیږي دوه یا درو ته ځي. اکثریت حالت یې دا دی چې پر یو ویریبل باندې پر یو متحول کار کوي او د هغه یو ویریبل متحول لپاره چې په هغه کې کوم حالت څرګندېږي د هغه بار بار تکرار په نظر کې څکي ساتل کیږي. د مثال په توګه دلته که چیرې موږ یو مثال یاد کړو، ستاسو په د موضوع نور هم په ښه توګه سره واضح سي. دې مثال ته که چیرې موږ راسو، فرضاً که چیرې موږ او تاسو راولاړ سو، یو ډله طبقه خلک موږ غواړو معلوم کړو یا مریضان دي چې هغه په روماتیزم مریضي باندې اخته دي، مګر موږ غواړو دا معلوم کړو چې دا روماتیزم مریضي چې دوی ته راځي د دې مریضانو هغه علاج په څه ډول دی او دا مریضي دوی ته په کوم حالت کې رامنځته کیږي، د دوی پر رواني اړخ یې څونه اغېزه کړې ده، پر فزیکي اړخ یې څونه اغېزه کړې ده. دغه یو ډول ویریبل چې انتخاب سو چې ما تاسو ته یاد کړ چې یو ډول خواص پکې دي چې هغه روماتیزم دی. بیا وروسته د دې سره چې کوم سمپتومونه او مختلف علایم ښکاره کیږي دا کتل کیږي. دا ټوله په یونیورنت ډسکریپټیو ریسرچ ډیزاین کې کولای شو موږ او تاسو استفاده کړو. دوهم ډول چې دلته موږ کار ور باندې وکړو هغه ایکسپلوریټوري. ولې ایکسپلوریټوري؟ د خپل عنوان څخه هم دا معلومیږي چې یو شی ته به نور هم وضاحت ډېر ورکول کېږي، وسعت ورکول کېږي. د دې فرق د تیر سره دا دی چې په ایکسپلوریټوري ریسرچ ډیزاین کې معمولا هغه شته یو فکر یا شته برخه یا یو شته حالت چې موجود دی، existing phenomenon چې موږ او تاسو ورته وایو existing phenomenon، دغه یو موجوده حالت چې قرار لري او د دې سره تړلي فاکتورونه لکه موږ او تاسو درته وختي په تیر مثال کې لږ یاد کړو، چونکې دا لږ وضاحت لري. مثال په دې کې ترتیب داسې دی چې تاسو راولاړېږئ په یو مشخصه، مثلا که دلته زه یو مثال درته یاد کړم تاسو ته به دا موضوع نور هم په ښه توګه سره واضح شي. په یو منطقه کې د ډیرو زاړه عمر لرونکو خلکو د هغوی د ژوند شننه کوي چې آیا هغوی باندې هغه اړونده ټولنه د هغوی ټولنې هوا یا د هغه ټولنې ډیموګرافي پر دوی څونه تاثیرات اچولي دي. د دې لپاره چې دا مختلف فاکتورونه پیدا کوي، تاسو که هغه د انکم د عاید وي، د صحت په اړخ کې وي، د نژاد په اړخ کې وي، د قوم په اړخ کې وي، دا مختلف اړخونه د اتنیسیټي د ډیموګرافي دا ټول په یو مشخصه ساحه کې پر هغه زاړه عمر لرونکو کسانو باندې کتل کیږي. دې ته ایکسپلوریټوري ریسرچ ډیزاین موږ کولی شو کار کوو. د دې هدف دا دی، د دې څېړنې د ډیزاین دا دی چې دا څېړنه چې پخوا مثلا کېدای شي په دې برخه کې څه وي، مګر دومره ډېره اضافه انډرسټینډینګ یا موږ کولی شو چې دونه اضافه اندازه کې د درک برخه یې ډېره نه وه، نور هم دا څېړنه په کار اچول کېږي تر څو نور هم علمي اړخ یې ډېر سي، د پوهاوي اړخ یې ډېر سي، تر څو وکولی شي خلک لا ښه به پوه سي. نو که چیرې موږ ته یاد کړو د دې څېړنې یو بل عمده دنده دا ده چې فردر انډرسټینډینګ ډېري د خاص اړونده موضوع په تعلق فردر انډرسټینډینګ سه هدف ششتي. پخوا به لږ خلک په پیدل، اوس کولی شي په دې موضوع کې ډېر خلک په پوه سي او وسعت ور پیدا کړي خپل اړخ ته. دریم ډول چې دی هغه کمپیریټیو ډیزاین دی. په کمپیریټیو ډیزاین کې چې موږ تاسو خبرو باندې وکړه د یو خاص ویریبلونو
مختلف حالاتو کې په مختلفو وختونو کې پرتله چې ورته یاد شول په دا ځای کې ده په مختلفو وختونو کې یا په مختلفو حالتونو کې موږ د خاص متحولینو برخورد و روش هر څه کتلی سو معلوم کړو د مثال په توګه په یو خاص منطقه کې یو خاص ګروپ موږ راخلو چې بیا به زه یاد کړم چې زاړه عمر لرونکي خلک په ښار کې او په صحرا کې د هغوی د صحي اړخ په تعلق ستونزې غواړم وڅېړم زه دا موږ او تاسې کولی شو کمپیریټیو ډسکریپټیو ریسرچ ډیزاین یاد کړو چې په کلیو یا بانډونو کې پر د دوی صحي ستونزې څومره دي او په ښارونو کې د اړوندو سپین ږیرو طبقو خلکو ستونزې او صحي ستونزې څومره دي نو دا چې کله پرتله رامنځته کېږي موږ او تاسې ودې ته کمپیریټیو ریسرچ ډیزاین کارولی شو بل ډول چې موږ او تاسې پر هغه باندې بحث وکړو عمومي هغه د کوریلیشن په حساب دی دلته به موږ او تاسې عمومي یاد کړو چې دوهم ډول و کوریلیشن ریسرچ ډیزاین یا نن ایکسپریمنټیو ریسرچ ډیزاین دا دوه اړخیزه یا دوه ارتباط اړخیزه ریسرچ ډیزاین دی موږ دا دوه طبقو ته تقسیم کړي وو چې یوه مو په نامه د پراسپیکټیو کړې وه پراسپیکټیو ریسرچ ډیزاین دا زموږ او ستاسې یو طبقه د دې تر تحت لاندې وه پراسپیکټیو ریسرچ ډیزاین په معمولا کې چې کله په کار اچول کېږي یو ریسرچر راولاړېږي یا یو محقق راولاړېږي دا خپل ریسرچ د جاري حال سره تړي مګر په داسې حال کې چې د هغه تاثیرات یې په فیوچر کې راباسي ځکه دا پروسپیکټیوز دي پروسپیکټیو اړخ ته ځي یعنی ما دا ویل چې د ریسرچر راځي ځان د جاري حالت سره تړي مګر هغه کوم حالت چې دی پرزیومډ افیکټ چې دی هغه په فیوچر یا په راتلونکي معلومیږي یو ځل که چیرې پر دې باندې هم یو مثال مثلا موږ او تاسې ورکړو نور به هم وکولی شو په دې باندې په ښه توګه سره پوه شو د مثال په توګه که چیرې موږ راولاړ شو یو ډاټا راټولوو د حاملهدارو ښځو او موږ غواړو معلوم کړو دا پریزنټ حالت کې غواړو موږ معلوم کړو چې د دوی سره دغه د حاملتوب په وخت کې د دوی دردونه د غذا نه خوړلتوب نورې اړونده مریضي دا غواړو وڅېړو او د دې هغه اغیزه او تاثیر چې غواړو موږ معلوم کړو په فیوچر کې د اولاد په پیدایښت کې غواړو معلوم کړو په حاملتوب وروسته معلوم کړو چې آیا کوچنی بیته بیا سالم دی هغه منظم دی صحت لري او نور کوم ستونزه خو به نه ورسره موجود نو هغه جاري حالت کې چې دا ستونزې لیدل کېږي او تاثیرات یې وروسته بیا ورسره پرتله کېږي دا موږ او تاسې کولی شو په کوریلیشن کې د پروسپیکټیو په حساب باندې وسنجو د دې څخه وروسته موږ او تاسې بل ډول لرو چې هغه د ریټروسپیکټیو دی ریټروسپیکټیو ریسرچ ډیزاین دی دا بیا برعکس د پروسپیکټیو په دې ځای کې پریزنټ حالت د پاست سره کتل کېږي یعنی د تیر سره کتل کېږي ماضي حالت چې موږ او تاسې ورته وایو د ماضي څخه هدف داسې دی که ډېر خلاصه مثال موږ په دې ځای کې راواخلو فرض که یو څوک په سرطان د سږو اخته شوی دی مختلفه طبقه ده یعنی په دې کې تعداد د 100 کسانو دی غواړو موږ دا معلوم کړو دا پریزنټ حالت دی د دوی چې دوی په سرطان اخته دي د سږو په سرطان باندې اوس نو په داسې حالت کې موږ غواړو معلوم کړو چې د دې تیر د سګریټو د څکولو هغه تاریخ معلوم کړو چې څومره قدر دوی سګریټ ډېر څکول په ورځ په حساب باندې تر څو دوی دغه مریضي باندې اخته شوي دي دا چې موږ د دې تیر حالت ته ځو دا پاست سو نو موږ کم ډول descriptive research correlation کې د نن ایکسپریمنټل ډیزاین کارو هغه ته ریټروسپیکټیو وای چې جاري حالت د تیر سره پرتله کوي دا زموږ او ستاسې د